بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو لب خان شیر پوسټ تاسو په خدمت کې حاضر دي ګرانو کتونکو د نیوز ارګنایزیشن د سوري لاندې یو سیمینار او په دغه سیمینار کې د میډیا سکردار دی او د زنانو سکردار دی مسلې به مخې ته څنګه روباسو په دغه کې ما یو زنانه ولیدله چې معذوره ده خو خپله ورسره سکل شته دی نو غریب هم ده انتخابي غریبه ده خو همت یې نه دی بایللی او په دې باوجود چې کوم دی نو هغه خپل جون تیری هغې سره به څو خبرې ترې کوو او خو ستاسو څه داسې کېږي دا په خپلو خپو درې چونکې دا په خپو معذوره ده نو دا ډېر څه نورو زنانو ته ډېر قصب ورکولی شي د کوم ځای جي زه چرسدی زوړ بازار تاسو څه معذوره یې زما خپې مسله ده خپه مې معذوره ده یوه ها جی څه سکل دی تاسو سره سکل ما سره اوکیشنل دی سټیچنګ کټنګ لیډیز جینټس او دغه شان د وړې کار فیبرګ دغه امبروډي دا خو تاسو داسې مقدر کړی شي نو ته به کې نور خلک همدان سره په روزګار کړي سر جي زه هم وایم چې ما له داسې موقع راکړي چې زما څه کوم سکل دی که نه هغه ټولو غریبانانو خانانو هر چا لی ورکوم چې سبا راته صرف دعا کوي نو ستا کور سیستم څنګه روان دی کور سیستم به شکر دی گزاره د رونو ودونه کړي دي او بس خپل حساب کتاب دی زه وایم چې زه داسې کار وکړم ما سره مور هم ده خپله چې زه ځان لم دغه کوم خپل مور هم ځان سره اوچته کوم ځکه چې بلډ پریشر یې شوګر یې هغې دپاره کله څه په کاري کله څه ایمرجنسي کله څه کله څه نو زه ورته یوازې یم ستاسو موبایل نمبر څه دی زما 0310 65 98 44 9 نو جی ته ویجی لکه مال سوګدا سنټر کولو کی یا له مشینری والی په دې مشینری به سونه خرچ راځي سر جی وس مخ کې هوش گزاره کی دا مشین نو خو ارزان هو سی کم دی بٹرفلای مشین تقریبا 10000 پوره دی نو تقریبا چې یو 10 مشین نو دغه شان سټیچینګ کینچی وی ټیبل وی درې وی دا سنټر ضرورت ته تعلیم هم سومره دی تعلیم زما سر جی میټریک ته او دې سوشل ویل پیر دفتر کې څه داخله نه سوشل ویل پیر جب دپاره مې 10 سال مخکې سوشل دا سینایسی چې مې جوړوله ډیسیبلیټی مې ورته ظاهر کړه دا سکل ټول چې کوم ډاکومېنټس دي هم مې ورکړل اپلیکیشن مې ورکړل ټیمې کې مې ورکړل دي هر چا انجولر چل مې ورکړې دي خو سر ریسپانس راغلی نه دی صحیح ګرانو کتونکو دغه نمبر پکې دوی وي بے ځایه کال ورته مکوي تنګوي مو معذوره ده د خپل مور سهاره جوړېدل غواړي خلکو ته هنر ورکول غواړي دا دې چې سیز زده کړي دي چې خلکو ته زه دا پرسوکم او د هغې نه ما ته څه میلو شي خو دغه لس مشینان دا د سنټر خبره کوي خو نه وي چې دې یو خپل مشین وي او دا به خپل ځان له کار کوي نو داسې ځینو کې هغه خپل کار متعارف کولی شي او دا هغه خپل پروډکټ چې کوم دی په بازار کې په مارکیټ کې هم خرڅول شي یقینا په دې معذورتیا کې زه دې ته سلام پیش کوم سر جی خبره فرض کا کنه که زما سره ما سره زی اویلیبل سم نی کنه نو که دی چر د غوړی کنه زبال تم ولت لیشم خیر دی 410 شو مردان شو پشاور شو دا نوخار شو دا نزدی نزدی زینه کنه دغه شان دا رزړی 400 دا لوکل ایریا چې سونه زی کنه ارزه ته ز پخپل ام تلیشم دا مته سم مسئله نشتا انا جانا تا ته به بار نه کال کیږي کنه ډیر مسافر به ته کال کوي او کومک په سره کوي ان شاء الله بس مننه ډیر ډیر مننه الله دې ټول عزت کی مهرباني خوشاله او عزت من شي ډیر مننه ګرانو کتونکو ضرور وسرم رستو کې خوشاله او باد اوسئ